أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولی ول مشین مانی بمون چې کوم نه فاصله څنګه معلومه سي دا غي څه طریقه کار دی. فار ایگزامپل زمون سره چې کوم نه لیول مشین دی چې زمون سره سټ شوی دی او دا زمون سره سٹاپ دی. سي دا نو د دی د اے پوینټ نه والا د بی پوینټ پورې چې کوم لاین زمون سره سي کوم هورایزنټل لاین وي د دی فاصله بمون څنګه معلومه سي دا زمون سره په د ټلیسکوپ کې وی درې کراس هیر سي دا یو زمون سره وی چې میډل کراس هیر زو ته وي یو زمون سره افر کراس هیر وی او دوه زمون سره چې کوم دی نو افر او لور او یو میډل مطلب درې کراس هیر وی زمون سره سي دا نو میډل کراس هیر زمون سره کراس هیر وی چې باقي وني عام طور باندې موږ کوم ریډینګ اوري سي دا باقي زمون سره دوه پاتې کیږي یو ته وي افر کراس هیر او بل ته وي لور کراس هیر. افر کراس هیر زمون سره فار او لور کراس هیر دا زمون سره سره فار استعمالېږي عام طور دا زمون سره چې کوم دی د ډیسټنس معلومولو لپاره چې کوم نه استعمالېږي صحیح ده. یعنی زمونږ سره چې کوم دا زمونږ سره چې کوم دی فار ایگزامپل د ټیلیسکوپ دا زمونږ سره ټیلیسکوپ دی صحیح ده. نو په دې کې زمونږ سره یو وی افر کراس هیرز یو وی دا لوور کراس هیرز او یو زمونږ سره چې کوم دی دا میډل کراس هیرز وی صحیح ده. او یو په دې کې چې کوم دی دا ورټیکل کراس هیرز وی صحیح ده. نو دا میډل کراس هیرز چې کوم دی په دې باندې موږ عام طور باندې چې کوم دی ریډینګ الو دا لیول چې کوم موږ لیول معلومو صحیح ده غیر فار الو صحیح ده. یو زمونږ سره وی او بل زمونږ سره لوور وی نو دا دوه چې کوم دی دا زمونږ سره استعمالېږي ډیسټنس د فار سیده. نو ډیسټنس په دې موږ معلومه سیده فار ایگزامپل موږ په دې ریډینګ واغستو چې زمونږ سره افر رالې 1.506 افر ریډینګ میډل زمونږ سره رالې 1.256 سیده او زمونږ سره چې کوم لور رالې هغه 0.807 سیده. دا زمونږ سره چې کوم دی رالې دا زمونږ سره میټریک سٹاپ دی سیده. نو زمونږ سره چې کوم حساب کتاب دی راځي ټوټل به زمونږ سره په میټر کې وي سیده. ہاں د دې فارمولا زموږ سره کوم دی دا سې د سیدا چې لکه موږ د دې ډیسټنس معلومونه موږ وایو چې کوم دی افر ماینس لوور افر کراس هیز ماینس لوور کراس هیز او ملټیپلای بای لیول کانسټنٹ سیدا. د لیول چې کوم کانسټنٹ وي د لیول کانسټنٹ عام طور باندې زموږ سره کوم دی سو وي او په لیول بک کې د دې کانسټنٹ ورکړې مې سې کو بدل وي نو نو به چې کوم دی تاسو به هغه کانسټنٹ علي چې کوم دی لیول وي خو عام طور باندې چې کوم دی موږ سره د لیول مشين کانسټنٹ وي نو هغه زمونږ سره چې کوم دی سب وی صحیح ده. راځئ چې په دې باندې اوس موږ یو اگزامپل واخلو چې موږ به د دې ډسټینس څنګه وباسو صحیح ده. نو ما ریډینګ واغستو صحیح ده چې 1.506 زمونږ سره اپر کراس هیز میډل کراس هیز زمونږ سره چې کوم دی 1.256 رالې صحیح ده او لوور کراس هیز زمونږ سره رالې 0.807 صحیح ده. دا زمونږ سره چې کوم دی درې ریډینګ دي صحیح ده. دا موږ لرا کړی دي. ها نو موږ چې کوم دی اوس اگزامپل لو صحیح ده چې موږ ته وایي چې کوم دی تاسو فاصله معلومه کوي صحیح ده. فاصله معلومه کوي موږ له چې کوم دی ریډینګز راکړي چې اپر کراس هیز زموږ سره 1.506 دی میډل کراس هیز زموږ سره 1.256 دی او زموږ سره چې کوم لوور کراس هیز دی هغه زموږ سره 0.807 دی صحیح ده. دا زموږ سره کراس هیز راکړي دي صحیح ده. نو دا خو عام طور باندې چې کوم دا میډل هیر دی میډل کراس هیر چې وته وایي نو دا زموږ سره لیول د فار استعمالېږي صحیح ده. لکه موږ وایو چې موږ سره لیول روباسو کنه نو موږ هغه چې کوم دی په میډل کراس هیر روباسو باقي پاتې شو افر کراس هیر او لوور کراس هیر دا زموږ سره ډیسټنس د فار استعمالېږي صحیح ده. نو د دې سولوشن موږ سره دا سی وی صحیح ده چې موږ ته په فارموله معلومه ده کنه صحیح ده. موږ وایو چې ډیسټنس زموږ سره برابر دی افر کراس هیر ماینس لوور کراس هیر او ملټیپلای بای کانسټنٹ لیول کانسټنٹ چې کوم زموږ سره دی صحیح ده. هغه ملټیپلای کی ها نو اوس پدې کې موږ فوټینګ کوو څنګه په فوټینګ کوو صحیح ده. نو ډیسټنس په زموږ سره برابر شي افر کراس هیر افر کراس هیر زموږ سره راغلی 1.506 او ماینس لوور کراس هیر دا یو صحیح ده. دا زموږ سره راغلی ماینس لوور کراس هیر زموږ سره راغلی دی 0.807 صحیح ده. او ملټیپلای بای کو د لیول کانسټنٹ عام طور باندې زموږ سره راځي 100 نو 100 سره به موږ کانسټنٹ کوم نه ملټیپلای کو صحیح ده. چې کوم نه موږ کلکولیشن وکړو زموږ سره ډیسټنس څومره راشي زموږ سره چې کوم دی 69.9 میټر صحیح ده. تقریبا 70 میټر صحیح ده. یعنی 69.9 میټر صحیح ده. 10 سنتي به کم دی یعنی 70 میټر صحیح ده. نو دا زموږ سره چې کوم دی سمپل یو اسانه طریقه ده صحیح چې په دې باندې موږ په لیول باندې ډیسټنس معلومو صحیح ده.